सूरह यासीन मौजूआत सूरत यो द बदे आकीदे द अंजाम न यरवर को द्वयम इंसानानो त पूयवर को द्रयम पतौहीद रिसालत और दमर्ग न बाद ज्वन बाने दलायल पेश कवल सलोरम जजर वर कवल मुखालिफीन होता जजर पे हुजूर ने सलात व सलाम फरमाई जे सूरह यासीन द कुरान जुड़ दे माना पदे बाने पोई दूसर ईमानी ज्वंद हासिली की जे कुरान बाने पोई जी द ज्वन मरकज पे इंसानी बदन के कम जाए दे जुड़ दे सूरह यासीन दाद ज्वन द पारा दासे लेके ब्लड प्रोवाइड को विना फराहम को कम विना ईमानी द ईमानी एनर्जी प्रोवाइड की और हजूर पाक फरमाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे सोक मने की आग वक्त की सूरह यासीन वर्तव है इकरऊ अला मौताकुम सूरत यास चले दिए और दूसरा دد عقائد تازشی اور اوسر سوچ عقائد تازشی لکه مونږه معصوم تا په تخته باندې پنسل سره الف با تا صحیح دا وړو وړو کنه یک دو سه دا وړو او بیا هغه ته چې ته اوس په دا روشنایی کې دا قلم اچوا او دا خط تازه کوا صحیح نو خط دشته خو دې روشنایی تر سکی وای تازشی صحیح نو ساقائد دا مسلمان شده صحیح خود بد عملو دا وجه دیر مدم شوی دی صحیح شوی دی پت شوی دی دند لاوی بطا دند دی پی یا دم شوی دی صحیح شوی دی دم شوی دی نو دا سورہ یاسین اگه دا لگ لائٹ بر کی سیقلی کی چی اللہ طرف تروانے چی دا لگ لائٹ کی یاسین نو یا خو یو داسې لفظ دی چې په دې باندې آواز کیږي دې ته وایي حرف ندا صحیح ورته حرف ندا مونږ وایو پښتو کې او یا اے عربي کې څه وایي یا عبدالباری مین او عبدالباری ایم کالینګ یو تا ته آواز کو نو کوم لفظ استعمالو یا کله دا لفظن استعمالی کلا مراد وی کلا من دا لفظ یا نوائی بس صرف دا وی سیف اللہ چی مونگا پتی انداز پانے وی سیف اللہ it means دا دوران دیو سر یا دا چی او سیف اللہ یا دا رمانا او یاسین دا رسولتنو پاول کے دا کسم کم لیٹرز چی راغلی دی یا حروف تحجیر آغلی دی صحیح دیتوائی مقدعات صحیح ورطا مقدعات مقدع او پدی دا خدای سمورات دے دا صرف خدای تبانو مدعا دا سیکرٹس دی دا سیکرٹس دی سیکرٹس دی راز دی خالبتا سانوی و سیکنڈری تابینو نے منکر اگر دا دتا دا نغم مرگری خوطل چپ دا انٹرنیٹ ہے باچے پشتو وائی چی بھی نا آوڈیو تا سای خبر کردے آوڈیو ویڈیو نا آڈیو آڈیو تک ویڈیو ڈیٹا ہے مخلی آس ہم سب I don't like صحیح زمان آڈیو ہو ہے یہ بس مخ بانے سکے خبر آورا صحیح لیکن
شیر صاحب دا زګه چې ستا خپل استاد سره محبت تم بیا نه بچا بزنی خو څوک چې سبق زده کوي بیا یوټیوب یې بهتره که څنګه شیر صاحب خبر لڑک آڈیو ہاں نا زمون دوڑو مرګر سره کم یو دي ہاں اوس هغه خلګو ولې دلی دي قزم ہاں اوس ټي وی والا په بلګې دلی چې موږ سره دار کړي کم ټي وی والا افغانستان هغه د ټي وی والا چې موږ دا دې قیمتي شان دي دا نو په ځای نه نو دا موږ سره کې چې موږ ولې ہاں چا ته وي متوکل ته ہاں بیا هغه د ما ورته ما بل سیستم ته جوړ کړی ما تاسو دا د غکې ڈوڈائے فیڈ بیک درک کرنا تفصیل سے فیڈ بیک ادھر درک کرنا سید ایکسیلنٹ پرسنالٹی دا دا کې دې مسره ده چې د خدای په کائنات کې رټول نه بهتر شخصیت نه چاله د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح یو فارسی بان شاعر عربی کې یو شعر ویل چې یا سید الجمال یا صاحب الجمال و یا سید البشر او د ډیر شایست مالک کله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نہ کولے سڑے خدا مخلوق کله پیدا شوی نہ دی حضرت برا ابن عازب کو رضی اللہ تعالی عنہ اور تم خامخ ناس تو میرے سوال سم اس پر میں آسمان کی او باہر تو مسجد نبوی میدان کی ناس تو و امام ملک صاحب تو پیغمبر علیہ السلام مخ مبارک تو قتل بیا بس پر میں تو قتل موازنہ میں بولا و زمانے خدا قسم اس پر میں سے دے چلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام مخ مقابر ہوئی صحیح حضرت انس فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ چہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مخ مبارک تو شائستہ ہو کانما فقعت فی وجنتہ الرمان تس انار وے لقد انار دانے چ پدا مخ مبارک چا نہ چھوڑ کڑی او بھائی مستی صحیح او فرمائی صحابی رضی اللہ تعالی عنہ چہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مخابخ بناس ہوئے او پیغمبر علیہ الصلات والسلام خبر وکولی صحیح نتا و محسوس اول ان النور یخرج من بین ثناياه چې د مخامق غافن مبارکونه او جدونه الله دې دواړونه یو نور براوت صبر وکړه یو نور براوت یو لایټ براوت نا وسوي چې یا صاحب الجمال و یا سید البشر او د شایست مالک او د انسانانو سیدا من وجه کل منیر لقد نور القمر ستار دی روشان مخ دو وجه سپوش میں روخان شہید لا یمکن سنا کما کان حقه لک سنج ستا استحقاق دے دا سے تعریف تا حصول دشی بولے دا تعریف تا
سنت بعد اس خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر زبر اس بیان کو خود بعد اس خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر مختصر خبر دارا چیدہ اللہ رب دیکھا تب بزرگی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد و علیہ وسلم اجمعین اللہم ربنا سبحانہ و قرآن جب اللہ مسلمنا من قرآن ما نسینا و علمنا ما جائلنا و قلت رعوت و نال الوانا نحار فاللہ و خیر حافظ و حمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه يا سين ما تستوي دي تو مقطعات قراني يعني دا ليترز دي يا حروف دي جزان لا جدا جدا ویلی شی تڑلی نشی ویلی یا سین داس نشی ویلی شی یسا لکہ عام قیدرہ چل دلت زنو تڑلی شی نغدا نا لیتوی مقطعات پریکڑی شوی مقطعات مانا پریکڑی شوی ندابا پریکڑی پریکڑی ویلی یا سین اور دی مقطعات مانا مرادا اگر صرف اللہ تمالی مانا نا پیغمبر علیہ السلام میں چرا تذکرہ کڑی دا نہ صحابوں کا پیغمبر علیہ السلام نہ تپوس کرے دے البتہ صحابہ کرام یا داغین بعد تابعین یا نور علماء ای پکی تاویل کئی سکر پکی تاویل کئی او تاویل چی کئی نور پسی آیت یا دا صورت مضمون مد نظر ساتی نو پا آغا انداز تاویل پکیو کی اس دیکھے ور پسی اللہ تعالیٰ والقرآن الحکیم قسم میری پا قرآن حکیم انکا لمن المرسلین یقینا تو دا پیغمبران دو زمری سکھائی یعنی تا پیغمبر یہ نو دی یاسین تعبیل کردے چی یا سید الکائنات او دا طول کائنات سرنارا پیغمبر علیہ السلام تو یاسین صحیح پتہ رہ گیا یاسین یا سید الکائنات او دٹول کائنات سردارات سکتا خدای پا کائناتو کی دا پیغمبر علیہ السلام مقابلہ حصی و مخلوق کوئے نشی لراغی دی بسر دا یا سید والقرآن الحکیم اقسم دی قرآن بانے الحکیم جد حکمت نڑک دے الحکیم چھے دا حکمت دڑک دے آدھا حکمت مانا صدا نو سادہ مانا ہے دا چھے قول ما ینبغی فی وقت ینبغی فی مکان ینبغی مناسب خبرہ پا مناسب وقت او مناسب ذائقے کول مناسب خبرہ خبرہ فی نفسی مناسب دا پا مناسب وقت کی او پا مناسب ذائقے کول کہا خبرہ خو فی نفسی ٹھیک بھی خو ذائقے نہیں سنگا دا خبر زائنی اور بختو یو شاعر نے راجی با خبرہ کردی دا سیویلی سا رحمدہ چو خیاران کل گڑی گی بی گدر گدر بھی جنے او خیاران کل گڑی گی بی گدر بی دخپل زائن کوی خبر او دہر شے او دہر کار دا پار زائن وی سوک دا غم پزائی کے نوائی سندر صحیح اس کے لئے چاپلار مڑی ہو اجباری ہو اللہ ادھو اٹھو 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 ندے پخینا دا رمضان نہ دے ہو بل پچھے رمضان سے بل رمضان دے بل بچھے ندار حکمت مانا دے ہو صحیح بیا یو دے حکمت طبیعی او بلے حکمت شرعی یو دے حکمت طبیعی منچہ ورطا فیزکس بھائی سو یہ ورطا فیزکس او پدے اسلامی اصطلاحات کے ورطا طبیعیات بھائی سو یہ ورطا طبیعیات یا العلوم الطبیعی العلوم الطبیعی نداغی دیفنیشن کی علماء علم بے احوال الموجودات علاما ہی علیہ بقدر طاقت البشریہ دنیا کے سمرہ شہیلوں چی موجود دی
د دې په احوالو باندې علم راوستل چې کوم شی د دوی په فطرت کې دی د دې فطرت باندې ځان پویول بقدر الطاقت البشرية صورة انسان بوسر بقدر الطاقت البشرية صورة چلے گا نصمرا سائنسز چلے گیا دی فیزیکل سائنسز بس ہم دقا کئی چھے علم بی احوال الموجودات علامہ ہی علیہ بقدر الطاقت البشرية دنیا کی سشین چی موجود دی داغی خواس معلومی داغی استعمال معلومی چھے سمرے وسوی چھے سمرے وسوی نو دیتا ہوئی سو حکمت طبیعی حکمت طبیعی او حکمت اسلامی دیتا ہوئی چھے دے شریعت دے احکامو او دے شریعت دے منحیاتو دے کمشے چھے حکم شوئے دے کوئی بے کمشے نے چھے منح شوئے دے دا اغیر راز معلوم مول دا اغیر سے معلوم مول دا اغیر راز معلوم مول چھے ولی دا کار کھو فائدہ پہ کسرا ولی دا کار دا کھو نقصان پہ کسرے صحیح خبر دیں کرالا اگر چھے پہ شریعت کی یوشے کول لازم بھی دے وجہ دے دے وجہ چھے سپیریر اتارٹی حکم کرے دے چھا کرا لے حکم سپیریر اتارٹی حکم کرے دے دا حکمت بھی ہم کا رست معلوم ہو شریعت کی اوکار نکو ولے زکا سپیریر اتارٹی منع کرے دا اللہ ہوئی چھنے لے کی سوئی اللہ ہوئی چھنے اور تو دنیا قوانین چھرے دا لیجسلیٹو طرف نرازی دا قانون ساز مجلس طرف نرازی دا کانگرس سینٹ اور صدر پڑیو سائن بانے رازیو امپلیمنٹ کی گی دا بلا ڈیرو قوانینوں انتا حکمت نہیں مالوں دا قانون بولی منظور کر صحیح خوچوں کی مونگا دا سپیریر قوت دا سبجیکٹیو نمون پہ اعتراض ہو نشو کولی بٹ وی حکم فالو دیش صحیح شو نو اس دا خلو دنیا دا قوت خبر دا نو چی اللہ خبرو کی دا کار کوئی نو سبا کہ لنبے بے تحکمت بانے کہ لنبے با کار کے نمبے با وکار کے ذکر دار سپیریر اتارٹی خبر ہے جس وقت دربانی ڈیوشل فوریو کا حکمت بانی بیعزان روز تو پویا واہ او یاو پہ پوشی یاو پہ پوئی نشی یاو پہ پوشی یاو پہ خدا ہم دا عقیدی مسئلہ دا چی اللہ دا کمشے اوئی چی دا کار کوا نو حکمت پہ کشتے یقیناً خو ضروری خبر نا چی دا ہر شئی حکمت تیم سانا دا معلوم وما اوتی تو من العلم الا قلیلہ اللہ تعالیٰ وہی تاچہ کم فیلڈ کے سپیشلٹی اکڑے دے پائے کہ تم رہا پتہ انتے 0.00 ون با پوئے گی اگر دنے مام کم پوئے گی صحیح چاچہ پیو فیلڈ کے پیو معمولی انہیں اس شعبہ نے تخصص کری مقالے پیلے کری تیسے دے پیلے کری لماسو لیا دے پیلے دی تیسے دے پیلے کری اگر تم رہا مائنوٹ ہونے شے چیدہ پہ تم رہا گھٹ کتاب نکلے دے اللہ تعالیٰ فرمائی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر دین کے رہا خبر رہا دین کے رہا لیکن اس مثلا جینز دی یا ڈی این اے دی لیکن یاد ہی پیرا کر رہا سی صحیح نوے تحقیق ہے کہ سشے معلوم کی دیکھ دی انڈا بھی سوری دیکھ دی انڈا دیکھ دی لیٹر دیکھ دی وما اوتی تم من العلم الا قلیلا صحیح وما تاستویر چھے یادا ہر جین چلے یا ڈی این اے پہلے میں نے کیمیکل ٹرانسکرپٹ لکھلے دے ریڈی کرتا میں سے بھی لکھلی دے میں نے کیمیکل ٹرانسکرپٹ لکھلے دے یعنی دے بانے دے انسان ٹول شے لکھلے دے چھرے طبیعت پسنگے دے با غصانات بھی کدے بندرم طبیعت والے جنگ آگے بھی کری کانسیلیشن او صالحات والے بھی دد بدکون بیمارو سر واسطہ پریوزی علاج بھی صحیح اللہ نسخم لکھلے دا صحیح فاور ٹرانسکرپٹ دے تو روڑو کے جس دے تم رو بڑھو گئے چیز ہوگی اس آج صاحب امکنے اچھے ہوئی لگی چھتے دارا سترگی بجڑی رضی رشتان باس رضی بیا خبر رکھا چھو ماں اودی تو میرے لئے میں اللہ قلیلا یعنی لکھ شیب معلوم ہے تر قیامت پورے اس آئی یو جین بانے توڑ سے شیئر کرنے دے 100% تا 100% کے تا تا بائن 0.00 وہاں چکرو دنیا را جمع شی بس دم رشیو دن خبر زین گرا لکھ رہا ہے نوز حکمت صدوی دا احکام شرعیو راز فلسفہ معلوم احکام شرعیو اس مونگا ملزور کو پینزا وقتا وہ لکھو جو کہ جو مونگا خدای بندگانو او اغاز مونگا ماسٹر دے اغاز مونگا رب دے اغاز مونگا لارڈ دے بس اغا حکم کرنے دے کوا اغا حکم کرنے دے نمو خود دیوچے خدای حکم دے چھو اقیم الصلاة
منس کوا اس چونکہ دا داس ذات حکم دے اور داس اتاٹی حکم دے جا پخپل حکیم دے وہو العلیم الحکیم دا خدای صفت کیوں سے حکیم چاہ غزات حکیم دے حکمتوں بانے پوئے دے لہذا دا غیو حکم ہم دے حکمت دا خالی نہیں دا غیو حکم ہم دا فائدین خالی نہیں انسان دا پارا پکی فائدہ بھی صحیح خو چونکہ دا انسان دے خو فار سائٹڈ نہیں دے دے خو دے شارٹ سائٹڈ دے انسان دے خو دے لوگ ہوگو کی چونکہ وہ گڑو دے دا نظر خو دور علیش کیوں نہیں لگی دا نظر دور دیو جا اللہ تعالیٰ فرمائی چھو وعسا ان تحبو شیئن وہو شر لکم وعسا ان تکرہو شیئن وہو خیر لکم دیر کرتی بدا سی ستابا یو کار خوخ ہوئی خو دے نتیجے پہ اعتبار اگر بتا رہا پارا ناکاری نو اللہ وی نیکوا اور دیر کا رس بابا یو شے بدی شی خو دے نتیجے پہ اعتبار اگر بتا رہا پارا بہتر نو اللہ وی چکوائے اور پسی اللہ وی واللہ وی عالمو وانتم لا تعلمون دا سکتا چھے اللہ پوئی گی پر نتیجو انسان تا اس پر نتیجو اللہ پر نتیجہ پوئی دے انسان تا سکر مکرہ مستقبل سپدش کا اج سپدش دے دے کار نتیجو بسی اللہ نوز میٹر دیو جو ہوتا ہوتا کنفیوز دیو زکر دے واری چھے مستقبل علم رات پر نتیجو انسان کنفیوز کی گئے ولی زکر دے ہوئی چھے کار کو شروع کون کچھ مخی نماتا ریزرٹ مانے ہوشی نمخ کی ریزرٹ چاہتا مانے نہیں چھے بس دا خوبا زمان پا پختو کی ضرب المثل لے وہی توکل نر دے او اندیشنا اندیشنا پہ جائے ہیسیٹیشن وہی توکل نر دے او اندیشنا شزد ہے ہاں چھ سمر دے اپروچی پہ یوکار بانے زان پوئے کا کہ پخ پرے نے پوئے دے یو پوئے سڑی نا مشورہ واخلا یو پوئے سڑی نا مشورہ واخلا اس ترشد العاقل ترشد و الا فتن دمو پیغمبر علیہ السلام فرمائی دے یو میدان دا عقل مند نا گائیڈنس واخلا دیو میدان دا دا میدان عقل مند صحیح دار میدان زان زان اللہ عقل مند دا میدان دا عقل مند نا گائیڈنس واخلا تر شدو گائیڈنس برد ملوشی او که گائیڈنس ناخلے پخپلام نپوئی فا الا فتن دمو نبی بسر ٹکے زان بارے ملامت ہوئے زان بارے کلاش چی مالا پلانگی کا پوس کرے کاش چی دے کار تا پوس پلانگی پلانگی نکا یا پا دے کار بارے پوئی خبر زین کی رالا نو اللہ فرمائی چھو اللہ یعلمو وانتم لا تعلمون او حدیث کی رازی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھ المؤمن القوی خیر و احب الاللہ صحیح او قوی مؤمن سٹرانگ بلوالا سوال چھ چاکے قوتی ارادی بھی چاکے صحیح یعنی او خی انسان معلومی گی پہ یو سو قوت دنو باندے نمبر اول چھ دکی قوت شہوی مضبوط ہوئی صحیح بگی قوت شاوی دا غشت قوت دا غشت لو قوت خوراب واری سکاب واری شزب واری بلشے واری بلشے واری زوی کدا بگی نی بیادی تا کدو نشی بولے صحیح کدے کلے خوراک چاہت دی دا خوراک غشتا بگی نی دے بے کار دے صحیح ہاں کدے کدا خواہش دی چی ماسا رکی اوفر گاڑی دے بے سار پیجے بھائی ڈیوٹا دے خبر دین کرا نو قوت شہوی نمبر دویں قوت غضبی پتہ کہ قوت غضبی پکار دے چھے کم شے پہ طبیعت صحیح رہا نشی چھے ستر گی رہا ہوگا سی یا صحیح بزر گیا شے پہ کینی سو بے پہی زندم لگے دیکھ قوت غضبی جتے ہیں صحیح شو سر بہت جیٹ کی نو قوت غضبی ہاں دا بیالا خبر دا چھے لیکن قوت شہوی دا با کم زائے استعمالے زائے معلوم پر بکار صحیح بدکارہ کی بنے استعمالے دلیل پر با جائزہ لار پیدا کی دا تقاضی بودھا کیا بکم طریقہ پا جائزہ طریقہ بانے قوت غضبی دلیل وجود ضروری دے دلیل شہ وجود ضروری دے کدہ بینہ پا انسان کے خلق کوئی دا سا مصیبت دے او درین قوت ارادی سشی قوت ارادی او سلورم قوت فیصلہ زکر قوت فیصلہ پکی نہیں میں دیکھو بٹو لو مر کنفیوز ہی دے بٹو لو مر کنفیوز ہی یہ رہا چھے لڑسے میں کلڑ دوشم صحیح اللہ وکم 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 نو بس دیکھو با مالی ارکت قد برگدن و تواخر اخرا عرب دا سے کنفیوز سڑی دوائی وہ یہ رہا چھے تاتا گرد سے یوخ پا مخیقے بلا رسو کے یو خواہ کی کے اب نو دا سڑے کنفیوز ہی دا سی اب دکھا چھو دوائے لاسٹن کنفیوز اور لاسٹن کنفیوز
لا سر کنفی ہو سکتا کہ قوت فیصلہ و قوت ارادی نشتا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی المؤمن القوی خیر و حب الاللہ من المؤمن الزعیم دا سٹرانگ ویل مسلمان قوی مسلمان دا خدایت دیر فخ دے دا خدایت دا کنفیوز مسلمان مقابلہ کی او وی فرمائے چی احرص علا ما ینفعو کا سو چکا کمشے چی جائز دے او تا دا پارا دا خیر او دا دفع باعث دے نو جس گو ہیڈ اینڈ ڈو دے دیا گورے سکا وہ خوری ضائع کرے ذکر وہ وقت چاہے انتظار نہ کرے صحیح وی ڈو ایٹ بیفور دیٹ یو آر ٹو لیٹ دا کارو کا مخ کے دینا چی بے وہ بس آئی لاس دی اپرچونٹی اپرچونٹی مارا سر شو او دا اپرچونٹی چی دے ہومینٹی دا اپرچونٹی چی دے ہومینٹی کہا دے کھیچ کر نہ ہو ٹک تاو کر کے نہ تاو وہ خبی منٹ کے سوچ کے شہر ہوئے کما کے وی نہ کم نہ بس دیٹ از گان گیٹ اٹ گان صحیح نہ بس کار خلاص ہوا احرص علی ما ينفعک تو شے نبی نمبر اول دا معلوم ہو چھا کار جائز نہیں چکہ مسلمان ہے اللہ بدا تپوس گئی او دویم ستا دا پوئی مطابق دا دار پارا نفع بخشت یا دنیا کی یا آخرت کی احرص علی ما ينفعک ہاں اس دن نتیجے علم اللہ تا دے ستا دا فام مطابق دا نفع بخشت دے وستعن باللہ نو اللہ نا توفیق والا چھے او اللہ ترہ سب اللہ تبا کی ترہ سپورٹ رہ کے ولا تعجز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میں بزدی لکے گا ماں اندیشنا مکوا مجھے بختوں کی سوائی اندیشنا مکوا ولا تعجز بزدی لکے گا ماں کمزوری مخار گوا چھے او کار کبھی نو بس یعنی خط بس چھے شروع دے کرو بس فل سنسیارٹی سرے گوا سنگے گوا بس توکر پہ خدایو فل سنسیارٹی سرے زان ورتا ڈیوٹ کا سچا زان ورتا ڈیوٹ کا ہن کو جے یو سے چھ شروع کے نس کیپیبلٹی پروفیشنلزم او ڈیووشن دا دری شے نہ پکار کی سو شے نہ پکولا ہاں کمپیٹنسی یا کیپیبلٹی چھ کمپیٹنسی دے کار کولو صحیح نمبر 2 چھ کبھی یہ یعنی کمپیٹنٹ ہوئی کلی یو سڑے نہ کار کمپیٹنٹ وی ہو والی چھ پروفیشنل دیو کم اسی مکی ماؤس کے نہ ناروا دی شریعت کیوں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ اذا اراد احدکم ان یعمل شیئا فلیتقن عمله او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام کلی چھ یو کار کول والی نو بے خمس بوتیا او پروفیشنل کی کوا سنگے کوا پروفیشنلی کوا زکہ پروفیشنلی اونگی نو اٹ ویل ہارم یو اور سم بڈی ایلس یعنی بلڈنگ جوڑے نو پروفیشنلی بلڈنگ جوڑ کے لیے اپ تارا پر تو یا چھ چلے جو کرے دلے لو کرے ہار کے خبر دے نیرا کہ ہر یو کار چھ کے نمبر 1 کمپیٹ زک کمپیٹنٹ نے او یو کار کے دام نہ روا دی تم نہ شریعت اسلامی کی کہ یو سڑے کوالیفائیڈ ڈاکٹر نہ دی چھ شرے کوالیفائیڈ ڈاکٹر ا دخل کو علاج نہ کہی نو کدا علاج بارے سو پر سے طاقت لے خطر دی بدیت پر ابلڈ منی بول گئی دے بس ورکے بلڈ منی بول کے زکا دخو مرڈر کر دے صحیح خبر دین کرا خبر دین کرا کرا صحیح شو اس مقصد ہے جدے ایکزیکیوٹ کی گی زکا نا چھ مریض ورسا اگری شوے مریض ورسا پہلا جبا نا اگری شوے دے اکر انو کار جو بیا مونگا گھڑ گھڑ درس ہو لے صحیح نو کامپیٹنس نمبر 1 اور نمبر 2 پروفیشنلزم چھے خس رہے کہ وہ پروفیشنل چھے سورستہ پویا دا اگر ٹولا پکے ہو لگا چھے خلوص پن ہے دلیل کمال صاحب فن سنگو یہ فکر خلوص فن ہے دلیل کمال صاحب فن مقام مرگ وہی ہے جہاں خلوص نہیں کم فن کی چیئے دے فن سر اخلاص داد دے فن دا ماہر دا کمال لے ہر دی فن دا ماہر دا یعنی کم فن کی یعنی سو ہم کو ڈول اپ رکھے ہاں نو یو کو کمپیٹنٹ یعنی صحیح طریقے سے رزدہ کا ہر دا بڑا مگوا خلق رکھو گنا مخلا سے صحیح شو نمبر اول اور نمبر دے ایک اخلاص سے رکھا گوا علب خلق پر تکڑی یعنی سے خلق بیا جوش نہ رہتی سنگا عجیبارے شاواز سنرم خیش اصلا مجھے صحیح نو کمپیٹنس پروفیشنلزم اور نمبر 3 ڈیووشن چزانو تے ڈیووٹ کا دے کار تے سوکا
چې کوم فیلډ کې بس هغه ته ځان ډیوټ کا ځان جیکاب ایوری ٹرین مجھوڑا ځان جیکاب بس یو فیلڈ خپل کا وغیرہ کی مہارت حاصل کا ہے انگریزان وہی چی جیکاب ایوری ٹرین از ماسٹر آف نن دا اولی کا دن سر چی جیکاب ایچ ٹرین از ماسٹر آف نن چی یو سڑے یہ ہرز دا لاسا چاہی دے پوزیشن کی ماسٹر کی دینش کی ماسٹر کی دینش نا دے دام نیم گرد نہیں گبر تلاس ہو جائے نا غد نیم گرد نہیں گبر تلاس ہو جائے بس یو شے شروع کر اما قرآن میں گلار سکتا صحیح لالا پرنوی وی آز زوی می وی دوان تزینو وی ما وردائی دلو کا خو صحیح تبی کس رہے ہوگا لالا مشر لالا انا نور فهمه به سبب مغنوی وای دا کوم نو به زو پر دلیل اوسه ما وای کی ما ورته ما ورته چې دا او کا وسه ایت ریه څه په دا کا کزه کا در وکا صحیح لګا نو بس اخل ها نه هو بیا دی مستوا نو حضور اسلام فرمای واستعن بالله ولا تعجز وان اصابك شيء استایو کار شروع کله کله ریزلت ها ادروایز نشي مخالفانه راشي ریزلت مثبت را نشي منفي راشي و ان اصابك شيء نو په خپل اسلام فرمایي ته مسلمانه استا عقیده پسدا چې نتیجه دې چاله اسکی دا الله فقل ما شاء الله وما قدر چې کله نتیجه استا د توقعات پر ضد را نه نو وای دا د خدای فیصله وا د خدای تقدیر ولا تقل لو ان فعلت كذا لكان كذا وكذا كلام داس مو يره كدا مي داس كړم بیا داس شي كدا مي داس کړې بیا د دې معنا چې ته کنفیوز شړې د دې معنا چې ته کنفیوز شړې بس وای دا سي دیس از لایف ثینکس لایک دیټ هپن ان لایف اټ مینز دټ یو ار ا مین اف سترونګ ویل دا یو حدیث ته ځواب دی د هر مسلمان ځان وګوي او هر مسلمان یاد کی بیا ژوند آسان شي دژوان آسان صحیح اوس یو سره روان دی مینز په 99 باندې یا 5 ریګ باندې یا پارس باندې روان دی فلان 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 صحیح شو ډراوزی ونه دی خو بر ورزی دکم وای خو وات ار داس تر څه نو زه باید دې را سوچ هغه ځای کړم چې کوم ځای باندې ذکر اخلا چرته د وړاندې استریا ده ای کې بلک سات لکه صاحب کو شم لکه پس مکه ودشه میا په دې موټر کې ودشه چې لکه دا خوب می پشاشي یې ولا غینا بعد او چې د ډزو خړو او غینا پس وشي لو ان فعل کار کړه الله کو دې له بنا شي صحیح بس او دا فیصله وا عقیده او صادرې بس دا له فیصله وا ځان کنفیوز کوم خبر ځین کړه یعنی باید چې سړی ان ټایم سوچو کې سماره کول پکار دي ګاډی ته ما د حکمت معنا یاد کړه حکمت معنا ہاں قول ما ينبغي في وقت ينبغي في مكان ينبغي مناسب خبره په مناسب وقت او په مناسب موقع باندې کوله صحیح دا په وخت نو دا مونږ چې څه مثال به نو مثال خو نو نو ته ایکس ریټ دې ډیر زیات نه صحیح نه دا سم نه چې کیسټ نه دی دا سم نه چې کیسټ نه دی اے یو الګ ټینیجر نه خبرونه نه پچړا راغې نمور ورته وی الکه تولې پجړه وی خلک ما ډبې وی زریشتیا و ما خلک ما وہی نمور ورته وی د خلق خدای لاس شلګه د خلق لاس خدای مات کا ها ترشتیا و او ایتا وی پرشتیا سو سوی صحیح نا ورته مولې کتا ته مې رشتیا و نه تبا مولا ای هغه ورته وی خانه زبا دی ورې ډبو چې رشتیا وای دی باندې خدای خوشاليږي پیغمبر په خوشاليږي مور دې نظر یې چې بچی رښتیا وای ته به رښتیا وای او زه باغې باندې خو پکېږم نو ورته اس وی دادا مونږ لا خو دادا وای وی دادا خو مړ شوی دوه درې میاشتې وشوي نو یې چې دا سهار دا سورس پاوډر کې او سترګې تورې کې او سر ورکې دا ته چا ته کې نو هغه لخت را واغ سره کې په دې په وای دې به هو به ما تا ته به چې سو رښتیا و نو سر رښتیا خو وی خو به وکړ سره نه په ځای پوي او نه په وخت پوي صحیح نو قول ما ينبغي دي توي قول سديد
چې موقع او محل ته وګوري موقع وای او محل ته وګور یعنی فار ایگزامپل لوک ات می فار خدای مکه خدای مکه خدای مکه صحیح عبد الله بیر هغه وای چې ذوالفقار ته وای چې ماما دا حاجی باری ته وای کړه چې د زما متعلق دغه خبره وکړه ته اوس اب ذوالفقار ته پته چې او زما چې حاجی باری د متعلق دغه خبره خو کنه اوس کنفرم کوي چې او رښتیا دي او خو یو شرط دی څه شي جوړي یو شرط جوړي نو کو ذوالفقار وای چې خو خدای نه لري کوم رښتیا به وای صحیح چې دای کوله په یو بل واچو د رښتیا او خیر کوم نو دا خو یعنی خبره خو رښتیا ده خو نه صحیح دی او نه وخت دی او نه موقع دی او نه محل دی نو دې ته قول سدید نه وای الله به خاموش پاتې کی یا سبجیکټ چینج کی خاموش پاتې کی یا به سبجیکټ چینج کی ځکه انت مکلف پر رښتیا او نه ته مکلف په قول سدید باندې رښتیا خو په ځای به رښتیا حکم ځای به حکم ځای به په ځای به په وخت به نه دې سوې حکمت وای دې سوې حکمت وای یو دیم حکمت دې ته وای چې یو کار کول چې باغې باندې مثبت فائدہ مرتب شي یو کار کول چې باغې باندې ریزلت مثبت راشي فائدہ من راشي پازیټیو راشي نو الله تعالی چې کوم شی حکم کوي دا هغه سب پازیټیو ریزلت دی خو مونږه کار د حکمت ته وجه نه کو مونږه کار د آرډر ته وجه کو د کمانډ مونږه مونږ کو ولې کو ولې الله حکم دی بس صحیح ها حکمتونه پکې یو نه بلا ډېر دی پکې په موږ کې بدی سره ټول خیر خیر دی موږ تا ته سوې کپڑے صفا ساته کم ځای چې موږ کې هغه صفا ساته بدن صفا مسواک وا سپېږ می صفا کا خلو صفا کا سر باندې لاس وا ها وګونه صفا کا صحیح او بیا بل څه وای چې دا خدای ستا خالق ته دی پیدا کړي هغه ته تعظیم پزای راوړه نو دا خبره ده که بده خبره ده دا خدای مالا ڈولای را کئی مالی جوان نا کڑی زما ساکا دا پورتا بودیرا وری دا دیگا را مراک زیو لاندی متیا زیوزی یا نوی او دسماتی وزی دا سمرا نوی خیر را اللہ تعالی را کئی نو باید پی جس کا کائے تو پی اسی کا گن گائے چھے چا خورے دا غسندر ہے وہ آئے چھے چا خورے دا غسندر ہے نو سمونگا دا خدای وائی و سندر ہی نو وائی دا خود کمکلی دا دا خود بے وکفی دا چھے دا خدای خورے دا خدای تعریفونا بکے چې د خدای خوري نه خدای تعظیم وکړي او خپل خو پرې دا ستا نفس وجود هی ته خدای برغوري مننه ده که خدای ته پیدا کولې نو زبر الله رو سر چې پاغي راغله وصلا اجلني سلام نو سي نو سپایې چې خدای ته نو مونږ د خدای تعظیم دي د خدای کبریا دي د خدای تعریف کول دي صحیح شو بل حکمت پکې نظام الاوقات دی د سړي ژوند منظم شي زړی ژوند ځکه فکس ټایم دی د سړی ژوند څه دی مله یعنی چې کوم ځای هم دا وخت ترنه پوینټ دی نو هغه ځای شریعت دی اسلامي ته دوی شروع وي کله خدای په پنده کې باندې سحر چی شي دا ترنه پوینټ دی ټایم ځکه شپه تیر شو ورځ شروع کیږي نو شروع وي کس سره مون سره بیا مس پخین چې زوال شي یو بل ترنه پوینټ دی چینج راغی کائنات کې سره چینج راغی بدلون راغی کائنات کې بیا د خدای کبریا سره دا پورشن شروع کا بیا چې مازیګر شي یس بل چینج را افټر نون دی بیا د خدای کبریا چې سن سټ شي بل چینج را صحیح چې شفق ډوب شي او شپه را شي یو بل چینج را نو شریعت اسلامي وای او چې دا ټایم څنګه چینج کیږي مینز بدلون نازي نو شروع یې سره کا د الله په سره دا د پینځو منځو حکمت دی صحیح نو د خدای کبریا د پکی یوا نظام الاوقات ته پکې بیا شریعت اسلامي وایي جمع سره کوه شریعت اسلامي سوال زکه د انسان شناخت سوشیالوجي چې د نیچرلی سوشل دی فطرتن دی سره سوشل دی د دې وجه دنیا په هیڅ یو ملک کې دا سه قانون کانسټیټیوشنل نه دی دا سه قانون آئینی نه دی چې کوم ځای یو لوی کریمینل سره هم پکې د تنهایی کې شول شي سالیټری کنفاینمنت دا ناروا دی سالیٹری کنفائنمنٹ دس جی دے پکیر تنہائی کے سو کچول نا اگلا بس سوشیالو جی ورکے لگ جائے دے پارا بور کے خوکت دنگا سے مسلسل دے پکیر تنہائی کی پاتی شی دے انسانیت ختمی گی دے لیونے کی دے سکی
دې نوټول نه سوشل میډیا ودا ودا چې موږ مسجد ترا یسور نه نو مال ګورو سره ملاو کله سو مل برا علی السلام علیکم دا کوز دا مل برا غل نو تاسو یو نو بس نه مل مونږ نو تاسو کې چې تر راغلې ایجپټ سوشل میډیا صحیح بیا بل حکمت پکې سره ډیسپلین سب وصفو وکړه موږ وایو چې مې پروت باندې سب وصفو وکړه سب نه برابر کړئ وسد الخلل پنیاس کی زاین عمر ریو بلتا نزدیش واتم الصف الاول فالاول بخیری سفن رب برابر دی نزدیش ڈسپلن دی نزدیش ڈسپلن وحافو بین اعقابکم او دا خپلی گیٹائے دا یو بس رسید کراوالی چلائن سیدش چلائن زکر انسانی بدن چوالاڑی دا پسو گاڑی دا پا گیٹو گاڑی دا پسو گاڑی اس کا تو پنج برابر ہے نورو مزدار سر نو چاہ پتہ رہی چاہ تو رہی صحیح سر نو دا وہ پنج اس نہ بول رہا ہوں دیکھ واہ زگا کو تھوڑا دور سے چاہ پتہ صحیح بار نمبر کسے گا صحیح ہاں البتا باڈی دا ہر یو انسان چدا دا پسول آڑا نا پا پنج اولارا دا نا پا پند اولارا دا دا پسول آڑا پا گیٹو دا پا گیٹو اولارا دا دیو انسان اسلام ہوئی چی گیٹے برابر کی گئے برسی جتائے پس سیٹ گرا والے بس آٹومیٹک نمو گے یا پنجے برابر ہو او یا پندے برابر ہو بس پر فرق کا کوئی گڑا ہے صحیح او یا اوگے برا نو گے بتا جانا برابر ہی چی یا وہ فٹا دے ابل درین فٹا دے بتا ہے چونکہ برابر ہے کلی ہی بور دا بندو گے چرتا برابر ہی یعنی سمرا دا سادہ حل کو دا پارا پیغام علیہ السلام سمرا سادہ طریقہ کو ہو گئے چی گٹائی گٹائی سرا نیا گٹا بس چی گٹائی گٹائی سرا نیا گٹا صف نیف شو نو ڈسپلن دا پکے بیا دا امیر اطاعت دا پکے سچے رہے دا امیر اطاعت دا پکے یو امیر مخ کے ولار دے اگوئی اللہ اکبر تور خلق پہ یو زیکہ تلار سی اگوئی سمع اللہ لمن حمدہ تور خلق پہ سرا دا امیر اطاعت دے خود ڈسپلن دے بے جماعت راغلو لندن تنم بے جماعت سچے رنم بے تبے جماعت لندن تراغلو نم پیدل پا سڑک باندھ رہا ہوں نماز گر موز وقت پہ آگئے نو سڑک غار سرا کولاو زائی نو دل دو موز ہوگو نو یو کس مکی شاو کم جماعت کے نور کسان لس پیدر اس چونہ اور پسے ہو دلے گا صحیح اس میں کارو چری چاری دلے نو جو بیو زائی ٹون خلق کتا کی نو بیو زائی برا کی گی نو گاڑی ہوگی در بلا دیر شدہ سم سلدہ سلو بدا صحیح نو یو کس نیرو رو تاوی زور زم لکھوا چھ پتہ ہو لوگوں جدا سکر نہ جب مکہ رہا ہوں نماز گھر منزل نہیں کہ کہہ رہا تو انہیں خاموش ہو رہا صرف اللہ اکبر ہوئی سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر نہ رہا ہے واپس نو خلق ورتے سب پتہ بانے پوچھے وے نور خویس پا پتہ پوچھے شو خوے ٹول شرارت نہ دیروان نہیں سکتے مدر یہ مکہ بس دا مکہ سالے بے سوائی ٹول خلق پا کتا لارے سی ادے بیا سوائی ٹول پا برنا شو صحیح نوزدان اطاعت امیر سچے نو مانا دار چیدار انسان فطرت نمبر اول چا سوشیالوجی بکی نمبر دیم چا ڈسپلنی بکی نمبر دیم چا پاک بازی بکی نمبر ضرورم چا نظام اور اوقات بکی تو وقتنو یعنی تنظیم بھی بکی نمبر پینزم اطاعت امیر بھی بکی صحیح ہے اطاعت امیر بھی اور دی وجہ یعنی دا نماز با جماعت تقاضا ہم دادا چا سڑے پتہ ہو لگئی چا لگا قاضی سے باقی عمر گرونی سارا احمد فار اگزامپل خبرات فلانے فلانے شکو بانے دیر رضو شمان دے کر لے صحیح نوزدہ صرف پس رسمی تا پوسنا شریعت کے یعنی مان دے کر لے دیر سے حلق محتاج دے سیعانت دے ضرورت دے بیمار دے چی آیادت دے لارسو کسن کا بسا نا آغت لے دے وطن دا خبر دین کرالا صحابہ کرام بلکہ خودی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز با جماعت کے دس بلد صف کیوں کر دے مجھے کم سڑے بنو رہا گئے وہ اینہ فلا فلانے چلتا میں انتاز کے معلوم اس تکلیف دے ہوتا بیمار دے کشار نہ باہر دے اوٹ اف ٹاؤن میں میں کہ چاہوا ہوئی شار نہ باہر دے اوکی بارک اللہ فی سفرے خدا یہ ٹرپ بخیر کی صحیح کہ چاہوا ہوئی بیمار دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی زیچی لکھتا پوست دے ورس انا تا پوست بم دا سے نو کہ لگا مونچ رڑ شو چیم دا گانا اس کو یعنی آغا سے پتا کی تھی مونگا رکور بارے بل تکلیف آولو نا حضور علیہ السلام پہ تپوستے کو چشتا حکیم ڈاکٹر سوک معالج دوائی دکور سے ضرورت
لکه تو بیماری د کورس ضرورت حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنہ حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنہ صحابی فرمای مولد یو ځل یو کور مخته خلیفہ دی بادشاہ دی حکمران دی یو کور مخته او خلبش سکه او خلش نو و ما ورته چې دا اوخه و دا مرګره موږ نه راغله نو و ما تاسو صحیح وی چې بیمار نه راغله مې مورته چې سرکار و نو خو واسه ټیک خدا اوخه چا نه ده شي ځکه دا زنه نه شي لښې او نه نه سوچتا مې مورته اوخه راغله چې زه ولا شم هدا د عمر باندې سړی چې سیزر د نوم نه یې منوم نهره پسر باندې خشاک راځه دا خشاک وای او خشه لرګي او سول لرګي ان لرګي ها څنګه فایر وډ نو دا راغست دی او پان پسر باندې یو صحابي ورو خلا ور ویجدا ماته راکی اصلي مسؤلیت دا زما ذمہ داری ده ولې دا کرا خشاک نه ویننن نن کرو یو مرګره دی هغه بیمار سار مانځه کې نو یزا لړ دا عیادت ته تپوس دینل نو تاسو مده وکړه ضرورت نه غوښتل نو خاص شته خشاک وکړ نشته نو لرنه بازار خشاک وره اوس یا سید الکائنات او د کائنات سردار او القران الحکیم یا سید الکائنات او د کائنات سردار او القران الحکیم قسم می دې قران باندې الحکیم چې د حکمت نډک دې هر یو کلمې دې حکمت صحیح او یو تفسیری نقطہ ما تاسو ته ویل قران کریم د کوم صورت په ابتدا کې لفظ قران ناش او ورسره لفظ حکیم راشي لفظ قران ناش او ورسره لفظ حکیم راشي یا لفظ قران راشي ورسره لفظ مبین راشي یا لفظ کتاب راشي ورسره لفظ حکیم راشي یا لفظ کتاب راشي ورسره لفظ مبین ناش یا لفظ قران او کتاب غواړه راشي نو چې کوم ځای لفظ کتاب راشي نو دا اشاره د خبره ده چې صورت کې کوم بیان کیږي نو زیات تر دغه بیان په سابقه کتابونو کې هم موجود وو د دې صورت دا بیان په سابقه کتابونو کې تورات انجیل یا زبور کې هم موجود وو چې ورسره مبین راشي نو معنا دا ده چې دغه دلایل نقلی ذکر کیږي واقعیات دوی پکې کیسې به د سابقه امتونو صورت کې بس شي د سابقه امتونو کیسې به او کتاب راغلی ورسره لفظ حکیم راغلی سره لفظ حکیم راغلی نو په صورت کې به عقلی دلایل دي څه شي وي عقلی دلایل ایویډنس فرام کائنات ثبوت او شواهد به الله پیش کوي اسمان ته وګوره ځمکې ته وګوره نور ته وګوره سپوږمۍ ته وګوره حیوانات ته وګوره مرغانو ته وګوره سمندرونو ته وګوره هواګانو ته وګوره زراعت ته وګوره تیغ ته وګوره دانې ته وګوره باغ ته وګوره دریاب ته وګوره سمندر ته وګوره دې ته وایي دلایل عقلي هلته وایي دلایل عقلي او که لفظ قرآن ناشي او ورسره مبین او لفظ قرآن ناشي نو معنا دا چې د صورت زیات تر موضوعات دي خاصه د قرآن دا وړاندې کتابونو کې نو ذکر خاصه د قرآن دا سپیشلټی ده وړاندې کتابونو کې نو ذکر بیا ورسره کوم مبین ناشي دلایل بنا کې وي پکې او که ورسره حکیم ناشي دلایل بنا عقلی وي پکې که کتاب او قرآن دواړه ناشي نو بیا په صورت کې به دواړه قسمه شی نه موجودي سآغه چې په سابقه کتابونو کې وو او سآغه چې د قرآن خاصه ده نزلت الله تعالى سوى والقرآن الحكيم والقرآن الحكيم نبديك زياد تر عقلي دلائل بنا رواني سشي بنا رواني پا توحيد باني یا پا رسالت باني یا پا باس بعد الموت باني زكا دري اهم موضوعات تا قرآن دي دا مشي احساد دي چلو قرآن دري بنیادی موضوعات دي سشي توحيد دوين رسالت او درين باس بعد الموت توحید د خدای یواله دریم رسالت د پیغمبران او دریم باس بادر موت نو د نور سجن له دا انکلودینګ دی نو نور سجن ور سره دی چې توحید تقاضا سره دا یو خدای حکم به منی د رسالت تقاضا سره د پیغمبر تعلیمات باندې به عمل کی باس بادر موت تقاضا سره ځان به انسان ته تیار ساتي ځان به احتساب ته تیار ساتي ان بدر ټول دین دی بدر درې خبرې چې ټول دین دی دا درې خبرې څه دي دا ټول دین دې ماته واستنه ته ویلې چې په امر رسول الله سلام ته یو صحرائی سړی راغی څوک راغی صحرائی نه سارا خلک ساده خلک
اوس په دمر خاصه ده دی په خاصه ده ها موږ اخو سوي دغه شرط رااله یو خپل دغه زده یو دغه زده کی اونه فطرت کې مقاصد کې کرتا ہے نگہبانی الله مو چه فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی یا مرد سارائی یا مرد کوہستانی دا فطرت دا مقاصد نگہبانی کئی یا کوہستانی سڑے یا سارائی سڑے زکر دے فطرت تا دیر دیز دیوی ستا دیز دیوی نیچر تا دیر دیز دیوی دا تسنون او دا آرٹیفیشل جی نخلاص دا تسنون او سورج شار ترازے نو آرٹیفیشل جی رازے سرازی دا عربی او شاعر کوئی چه حسن الحضارت مجلوب بتطریت حسن الحضارت مجلوب بتطریت وللبداوت حسن غیر مجلوبی اگو ایک کم زی چه سیویلائزیشن بھی ملک کی گی سکھے گی لکشارونا نو اللہ چه کم بیوٹی دوینے اگو ای دا بیوٹی مصنوعی دا دا خوبصورتی سکھے گا دا مصنوعی دا وللبداوت حسن غیر مجلوبی او که ڈیزرٹ دا یا ماؤنٹین تلار سے ال تک ہمیں بیوٹی چیزی آگا فطری دا ال تسا اگر تا نیچر میں بیوٹی ہوئی آئی تسا نیچر میں بیوٹی ہوئی صحیح او نیچر بیوٹی چیزی دا دائی نیوی صحیح یاسین والقرآن الحکیم قسم میں دے قرآن بالے جد حکمت نڑک دے او دے حکمت نڑک دے پیغمبر علیہ السلام حارس اعور حارس اعور دا دردلی شاگرد اگوی دا کوفی پا مسجد کی را روانو دا کوفی مسجد دا رو خلافی مسجد دے دا ارگ جماعت دے دیکھم دا جماعت دے دا ارگ مسجد دے نوی خلق ناس تو گروپونو کی یخوزون فی الحادیث ناس تو مسجد کی باید چی دا دین فکر کولے باید چی دا آخرت فکر کولے پا دین زان کوئی ہو لے زدکڑے کولے دا دنیا پا خبر آفتا ہو بس آفتا ہو مسجد کی دنیا پا خبر آفتا ہو نوی حضرت علی ترانم فا اخبر تو ہو بے مورد جی خلق پا مسجد کے ناستے دا دین او دا آخرت پا ظاہر دنیا دار ہے خبروں کے لگیا دے دا دنیا دار خبر اخبارم کے دیشے وی اغمانا تپوس ہو ناشنا و اجنبی ہونے کار وی اوقت فعائد آریو شو دے دو ایک یعنی تا تا کنفیوشن خونش دا ہاں وی ماوی یس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را دووی چین ناس تکون فتنہ تاسو بانے با دا فتنو یو برسات ہوئی دا فتنو یو باران بای در بانے قلتو فمل مخرج منہ وی ما ورتووی چی دا دمرا دیری فتنیوی دینا دا وطو لار سدا دا وطو ذریعہ سدا وی ما تیوی کتاب اللہ دا اللہ قرآن ہی دا وطو ذریعہ دا فیہ نبع من قبلکن پا دے قرآن کے دوڑان دے امتون قصے یو واقعی دی چھے کامیاب خلق کامیاب پسو شو ناکام خلق ناکام پسو شو نو داغین بتا باٹم لائن دیکھ وَخَبَرُ مَا بَعْدَكُمْ اپا دی کہ خبر دے دا آغا شے چھے تابانے دا مرد نرس را روان دے دا آغا شے خبر دے چھے تاب سر را روان دے وَحُکْمُ مَا بَيْنَكُمْ ادھے قرآن کی فیصلہ دا او پراپر ججمنٹ دے دستاسو لے جنگونو ستاسو لے ڈسپیورز ستاسو لے تنازعات وحکم ما بینکم او وی فرمائے وہو فصل ولیس بالحزن دا قرآن دا یو ڈیٹیل بیان دے دا افسانہ ندا لیجنڈ ندے خو سختا کیسا ندا یو تصوراتی شے ندے واقعاتی شے دے تصوراتی ندے واقعاتی شے دے آئیڈیالاجیکل ندے پریکٹیکل دے دا قرآن سے ہے دا پریکٹیکل دے آئیڈیالاجیکل ندے او وی فرمائل وہو اللذی لا تزیغو به الاہوا او وی دادا سے دا قرآن دا شید وہو حبل اللہ المتین دادا خدای مضبوط رسائے دا چی دا انہی سے خدای طرف تو بخیجی وہو ذکر الحکیم ادا قرآن آغا ایڈمنیشن دے یا آغا میسج دے چی دا حکمت نڑک دے وہو صراط المستقیم دا آغا نیغ الار دا چی پدیر وانشی اللہ دا بورسی وہو اللذی لا تزیغ بیل احوا او دا قرآن یو دا سے شے دے لا تزیغ بیل احوا چی دا خلق و خواہشات پا دی کسی چینج او بدن نشی راوچ دے ولا یشبع من ہو العلماء او دا قرآن یو دا سے شے دے چی ردینا علماء فیڈ اف کی گینا
ستړي کېږي نه او وی فرمایل وهو الذي اذا سمعته الجن فقال ولا يخلق بكثره الرد او دا داسې دا قران داسې شی دی چې بار بار اوري یا تلاوت کوي دې زور نه معلومیږي نوې نوې لذت پر کوي ولا تنقضي عجائبه چې ایکسپلین کوي د دې رازونه او اسرار او سیکرټس ختمیږي نه وهو الذي اذا سمعته الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا دا قران دې داسې کتاب دی چې جنات واورید هغه یو وی چې موږ ډیر وندرفل کتاب واورید صحیح پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل من قال به صدق چاچ د قران په اساس خبر وکړه دا رښتیا دی ومن حکم به عدل چاچ دی باندې حکم وکړه قران باندې فیصله وکړه دا انصاف دی ومن عصر به فقد هدي الى صراط مستقيم چاچ قران باندې لاس وړول دا صراط مستقيم دی الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ربنا حمدا بك وانا من نمسكنا من قران مارسينا وعلمنا من واجه الله قرات رواتنا لبانا نهار والله خير خاتم الله تكبير اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه ياسين والقران الحكيم قسم دې په قران باندې الحكيم چې د حکمت نډه کتاب دې انك ايتين تو پیغمبر عالمين المرسلين خامخ د لګر شو پیغمبرانو څخه نو دا چونکی جواب دې د امید انکار چې غي ورته وي ويقول الذين كفروا لست مرسلا الله تعالی پیغمبر علیہ السلام دې ما ته پته را چدا کافران داسا خبر کین تا توئی ته پیغمبر نئی ته پیغمبر نئی نو الله تعالی قسم سره وی چې ول قران الحکیم زماده په قران باندې قسم وی انک لمن المرسلین ته یقینا د پیغمبرانو د قبیلې څخه یې علی صراط مستقیم پنی غلارو برابر لار باندې تنزیل العزیز الرحیم تنزیل العزیز الرحیم یا قرآن چه دا نازل دے العزیز الرحیم دا غالانا چه غلبے والدے رحم والدے لتنزرا دے دا پارا چه ویریت قومن آغا قوم ما انزر آباؤهم چه وارنگ نوار کلیشو پلارا نکانو دا ویتا زکر چه دا پیغمبرال رات للمنقطیو اہل مکو تا او سراؤنڈنگ ایریا تا د تیرو سور مدیرا سی د اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نه بعد د عرب پیغمبر نو قتل اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نه بعد ها دا لا لا خلاص لا یو بل یو در یو بل اپ مایک اپ یو لا ور تنزیل العزیز الرحیم نازل ولد اللہ چی غالب دے الرحیم او رحم والد لی تنزیرا دید پارا تنزیرا چی توار نگور کے قوم العاقوم تاما انزیر آباؤن چی ندیر علش پلاران داوے بولے زکر چی ابوی پیغمبر نے کتلے دے اسماعیل علیہ السلام و السلام نرستو تقریبا صدری ذرکا لمدوا چی بدے کی بھی پیغمبر نو قتل فهم غافلون ان دوی بے خبر خلق دے لقد حق القول یقینا ثابت شوید خبر غلا اکثر پاک سر دوی باندې حکم خبر چې الله تعالی فیصله کړی دا چې دوی به ایمان نراړي نما تاسو ته مخکې هم ذکر کړو چې د ایمان هم درې مرتبه دي د کفر هم درې مرتبه دي د ایمان درې مرتبه رومبنه ته وای انابت انابت معنی رغبت انابت معنی رغبت رغبت پیدا کېدل نو چې چا کې رغبت پیدا شي د ایمان راړو نو الله فرمایي چې الله یجتبی الیه من یشا
ویهدی الیه من ینیب اللہ تعالی خپل ځان طرف ترا کش کئی آغا سو چی وی واری او ہدایت ورکی خپل ځان جانب تا آغا چاہتا چی چاکی رغبت او انابت دا ایمان بھی صحیح نو انابت واری ہے نو انابت نمبائی مرتبہ دا نو ورپسی دویم مرتبہ دا ہدایت چی واری ہے نو اللہ والا ہدایت ورکی نو ایمان راڑی ہو او چی پہ ایمان بانے ٹنگ ادری گی نو درہم مرتبہ را دا استقامت درہم مرتبہ را دا استقامت نو چکر پہ ایمان کی استقامت پیدا شی نو دا سے سڑے دے پہ ایمان بانے بیا کنا ہم سودا بازی او کمپرومائز میں گئی جو کہتے کہ استقامت ہوئی doesn't matter اس فرق نہ پریوزی چی دا بانے خیور را دی آکبت رو را دی خود ایمان بدلور تا تیا نہیں نہ دا ایمان تقاضو بدلور تا تیا ہوئی صحیح دغرنگ پہ مقابلہ کی کفر دا غیم دری مرتبی دی لنبنائی مرتبہ دا جہالت سشے جہالت او چکل سڑے پہ جہالت بانے ٹنگ شی یعنی نگواری چی پہ خبر بانے زان پوئی کی نو دوے مرتبہ دا زلالت دوال سرا دولالت گمراہی چلے کافر شی دے سے شی دے کافر شی اچھے کلا پا کفر باننے ہم ٹنگ شی بیا ہم خبر آناوری نو درے ماں معنی دا درے ماں مرتبہ دا دا مہر دا جباریت سشی مہر دا جباریت مہر خوبے جنی سیل سٹیمپ مہر دا جباریت نو اللہ تعالیٰ چی چا باننے دا جباریت دا سیل ورہ رگئی نو بزنو والا سیل کی اگر بیا ایمان نرانی اور اللہ تعالیٰ و فرمائل چی بل تبع اللہ علیہ بکفرہم دا دغرنگی کافران و بزنور باندے اللہ تعالیٰ سیل لگولے دے دا دائی دا عنادی کفر دے وجہ دا صرف کفر دے دا کم کفر دے دا عنادی کفر دے صحیح لگا پختو کی ہوئی چی اشنا لپند ورکا اوی چی پند ناخلی نو بیا دا شکو یو پند ورکا چی دا ورمی گمات کی صحیح ازی مثال ورکوم کلا چی اس تا مسجد دروازہ بندے چی مونگا لکا دشپی دروازے علاقہ یو سڑے دن نہ دے نو کلا تلاوت گئی او کلا نفل گئی او کلا سکے دور دے چی مرگری ہے مونگا پا یونس بجے بانے دروازے بندو ادا اسی اونس نیمی شرطا تا انتظار کھو ادے بیام ستا خبری تا وگن کی دی ستا خبری تا وگن کی دی نو تاور پسی دا مسجد دروازے بند گئی چیزا نو بس اس مکی پرو دیا او مسجد دا سے چیزا دا اسمان جزا پا کیوں نیشتا چی مسجد دا سے چیزا دا ضرورت زا پا کیوں نی نو دار در پارا پنشمنٹ دے نو دا کرنگی اللہ تعالی دے کافران تو ہی مسلمانان شی مسلمانان شی مسلمانان شی دے نصر ابدا چی خبر ناوری بلکہ کفر کی مزید عنادی کی گی نو بس اللہ ور پسیم دروازہ ور بن کی چی بس تابا نما دا خیر لارے بن لے خبر دے انکرال دارس واقعی دا مسلمانان چون دے ان پیشو چی ایمان سر دغنو مسلمانان چی دے جن سر نا بیا مسلمانان لقد حق القول على اكثر يقينا ثابت شويه خبر او فیصلہ پاک سر دوی باندې فهم لا يؤمنون دوی ایمان نرانی انا جعلنا فی اعناقهم یقینا گا جوړ دې پسټنو دوی کې اغلالا دا جمع د غلدا نو غل عربی کی آغا زنزیر توئی آغا چین توئی چی دا اللہ سنا و سٹ سر یوزائی کو تڑی بس نو اللہ وی من دے سٹنو کی آغا چینونا چولی دی چی اللہ سو والی یوزائی تڑ دی نبون کی دا غدا مسل دی آغا خدا دا بل بل بی انا جاننا فی آنا قیم یقینا منگا چولی دی فی اعناقهم بسطنو دوئے کی اغلالا چینونا فہیا الالاسقان آغا چینونا آغا دوئی تر زنو را غلی دی دیکھ سوئی زنا یعنی آغا چین دا سے تر لے شوئے دے صحیح نلے کی دا دی دا سے فہم مقمحون نتیجے دادا چیدے دے بدصورت اخکاری زکر فیزیکلی چیدہ رنگی چین یا کالر چاہتا واچے ناغا دا سے کتے نشی صحیح پر کی شرار وار نوم دغه سے دا چاچ نک کے سفر کراشی نا نک کرے وٹا چولے نہیں
دا سی بیا ګوري سترګې برا وته دی ګوندی دا مخې برا پرسه دې کې پرش دی دی صحیح فهم مطمحون الله وې دا بالکل بد صورت ښکاری وجعلنا من بين ايديهم غلغ ولدي من بين ايديهم مخد دویتا صدا دیوال صد په معنا د مانع صد په معنا صد مانع مراد دیوال ومن خلفهم شاد دویتا صدا یوبل دیوال فاغشینا نمونگ کور کری او سیسکڑی دوی د چا پیرنا بنکڑی دوی د چا پیرنا مخد هم دیوال لے ڈیڈ اینڈ دی اشاد امور پس دیوار اور لگو اگر چین مور پسی اور پاچھو صحیح نو بندے پکی میں اس کی زار سے یوٹر نمیشن بولے تا تا مخی دس پائی ہو لیدو صحیح مخی پر ڈیڈ اینڈ ہو اچھی یوٹر دیو کو پوری سو دیدو فاغشینا فهم لا یبصرون لہذا دی قتل نشکولے وسواهن علیم ابرابر دوی بانے انزلتاو کتوارنگ ورکی دویلا ولم تنزرو یا وارنگ ورکی دویلا لا یؤمنونا دی ایمان نرالی زکر چی او سڑے ستا خبری تا وقن نیسی صحیح او ستا پا خبر بانے غور و فکر نکی نو دا اغن ستا توقع کی دیشی چی دے بتا سر خبر او منی اگے اوری نا اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام دوئی چکہ تو دوی تا خبر اورے او کنی اورے نتیجے پر دوار صورتو کی یو دا چی دی ایمان نرانی صحیح نو دالتا یو سوال دا واردی گی چی بیانو پیغمبر علیہ السلام دیل دعوتو نوولی ورکول بار بار مولتا ابو لہب دا ابو جہل دا ولید ابن مغیرہ دا عقبہ ابن ابی معید دا غطبہ و شیبہ دا ٹول آگا کافران چی خدای والا زنوز بانی سیل لگولیو خو پیغمبر علیہ السلام بیام نفار مول بار بار بے والا دعوت ورکو حالانکہ اللہ تعالیٰ اطلاع والا ورکلا چل دوی پرنو خدای سیل لگو لدے پسترگوی والا پردی لگو لدے وگونے والا بنکڑی دی لہٰذا دی ایمان درا لگا کہ اوری نانا بخبر بار زن ہوئی صحیح نو جواب دارے چل اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تا دعوئے چستا دا بیان دوی دا پارا برابر دے سارا بیان دا دوی دا پارا برابر دے نتیجے پہ اعتبار خستا دا پارا بیان او نا بیان دوارا کو برابر دے نہیں زکا بیان کے اول ستا وظیفہ دا دستا مسئولیت دے دستا ذمہ داری دا تب اخبر ڈیوٹی کے دوی اولی ہو کنی اولی دے وجہ داور دونوی چتا دا پارا برابر دے خبرہ کے کنی دے نا دے وی دوی دا پارا برابر دے تو خبرہ کے ہو کنی کے صحیح نو مانا دارا چھتا با خبر اکے دو دوی نتیجہ that is none of your business اگر ستا سے مداری ندا وی احمد تو عاشقی بمشیخ دراج کا احمد تو عاشقی بمشیخ دراج کا دیوان باش سلسلہ شد شد نشد نشد صحیح وی احمد تو خو عاشقی پا بزرگای پورے دیسے پورے نہیں مرے دا بس تو خلی ونی دا اللہ محبت کے سوک دسرا مرگرتیا کئی اوکی نہ کئی نوستو اے خلق راسرا مرگرتیا نہ کئی لہذا دا اللہ والا خبر اپنے دا دا خو نبوی دا دا سر دا خو نبوی دا زمون شیخ سے بے مرگریا خلق تا مونگا نکی دروازی دشپی پا جمع پا اختر پا وادر پا سنت پا غم پا قبر پا جنازہ خوچی لس کسانت ملاوی بیان شروع کرو صحیح چلو سارا ملاری بیان شروع کرو میں مرگری یا چھو اس خلق ٹکی گی نا نوے کل کل شیطان سڑی ذہن کیا چھے چھے بس کدا سزا سڑے کے پدہ یہ ساسر نیشتے نوے زب یا شیطان توبہ چھے مرگری یا کہ خلق زمون دو وجہ خپل خرطوب نپریدی نمون دو خلق دو وجہ خپل سڑی توبہ نپریدی تخا خبر وے خلق زمون دو وجہ مثلا ما دوائے پل خرطوب نا پریدی نمون دا خلقو دا وجہ سڑی توب بولی پرید نمون دا سڑی توب دے چھ خبر بکو خلقو تو آئی خرطوب پریدی سڑی شئی ناغی خرطوب نا پریدی نمون سڑی توب بولی پرید وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ برابر دے دوی دا پارا کد دیل وانن ورکے کن ورکے لا یؤمنون دوی ایمان نرادی
انما خبر ادا دا تنذرو توارنگ او تنبیور گولش آجا تا اتبع الذکرہ چه سوک فالو گئی او لگی الذکرہ پوئی پسی ذکر پر مانا دا پوئی انڈرسٹینڈنگ پوئی تا سوئی پوئی خبر ادا دا توارنگ او تنبیور گولش آجا تا اتبع الذکرہ چه سوک دا پوئی پتلب لگی درے دے و خشیر رحمانا او دے یریگی دا رحمان نا بالغیب بغیب فبشر ہو بشارت ورکدتا بمغفرت دا بخنے و عجر الكریم او دا دیر محزز ریوار او عجر او بدلے انا خبر دارا نحن نحی الموتا نو دا پکی لبائی مسئلہ دا رسالت ذکر شوا چھے او پیغمبرا تما رسول لے گلے زما دے قسم بھی پا قرآن کریم باندے تما رسول لے گلے زما دے قسم بھی پا قرآن کریم باندے او دا دعوی دا رسالت متضمن ہوا دعوی دا توحید چھے اللہ وی ما لے گلے زو وحدہ اللہ شریکیم او درہم دعوی اگر دا باس بعد الموت دا مرگ نباد دا جون نو داوی ذکر کریم چھے انا یقیناً مونگا نحنو مونگا بل سکنا انا یقیناً مونگا انا یقیناً مونگا جوندی کو مڑی یقیناً نوست دے مانا دارا چھے یقیناً مونگا جوندی کو مڑی خب بل سکنشتے چھے غیر جوندی کو رشی نور دے وجہ اللہ تعالیٰ دے انا پس دویم کلمہ نحنو کڑا کولا چھے انا یقیناً مونگا نحنو صرف مونگا اِنَّا یقیناً مونگا او نحنو ہاں اس طرح مدعو ہے صرف مونگا حجر غنی صرف مونگا اِنَّا یقیناً مونگا نحنو صرف مونگا نحی الموتا مونگا جوندی کوب منی و نکتبو امونگا لکو ما قدمو آغش جدے خلق زان نوان دلے گرد یعنی کم شے دی آفر کردے کم شے پیش کردے ما قدمو پا مانا دا ما عملو کم عمل چی دوی کردے اللہ تعالیٰ فرمائی صدا پا رکار مانے چا و آثارو انشانی لدوی منگلکو آمال لدوی و آثارو انشانی دا آمال لدوی نوز پیغمبر علیہ السلام فرمائی پا کم زائی چی سڑے منزونہ کئی کم زائی چی سڑے منزونہ کئی نو آغا زائیو دا قیامت پا رب اندر پارا گواہانی نو دائی نشانی دی دازمکہ بگوائی گئی دازائی بگوائی گئی آغا دائی دورکاتا کری دی آغا دائی دورکاتا کری دی آغا دائی دورکاتا کری دی پاکستان کے لئے کری دی افغانستان کے لئے کری دی سعودی کے لئے کری دی دنیا برخی تکی چکم کم زائی دی کری دی اگر ٹول پیسیز اپلین یا دازمکی ٹکڑی اب اتارا پار خیمت برد بانے شہادت کری او دیو مانا وَنَقْتُبُ مُنْغَلِكُ مَا قَدَّمُ وَاشِ جِدُوِ اُرَانْ دِکْرِ دِي یعنی عملِ کرِ دِي وَآثَارَمْ او مقدمات دا عمل لدوی تیارے او پریپریشن دا عمالو دوی نوز دے فوقر تا سبق لگا دی دا سبق عمل لے دا قرآن ویسے لی عمل لے او دا اعلیٰ درجی عمل لے دا خدای کتاب لکن دا دا اعلیٰ درجی عمل دے نوز دے دا اعلیٰ درجی عمل لدائی خوصے چل کے وئی اول دا سکور کے باتروم طرف سے یا غسل ہو کئی یا او دا سکوئی یا کپڑے واچ ہوئی یا دا غین آباد گاڑ رہو با سئی یا گاڑ رہ چلوئی نسار آمد دا ٹول شگن چیک کی صحیح دے ٹول تو وئی مقدمات دا عمل دے رس ہوئی مقدمات دا دا پریپریشن دی دا تیارے دا اللہ تعالیٰ وی عمل خو اہم دے دے عمل دا پارا تیارے دا کمی مرحلی کی دے دا غم پر ریکارڈ بانے اچھو مطالعہ نے کہی دے کم دا غیم تعالیٰ ریوارڈ نہ کم دا غیم تعالیٰ سر کو ریوارڈ نہ کم نمانا دارا چھ مقدمات دا عمل ام اللہ تعالیٰ نے کیوز دا تا سر گاڑے چھ سمر زلے پایا گر زلے دا دا ٹول اللہ سر لکلی شبیدی او اللہ تا ہی پتا دا سڑے ماندر رازی پخبو رازی یا پگاڑی رازی مسجد تا دغتور شیئر لی کلشی یو یو ڈراب او قطرد تیلو اگا لی کلشی یو یو ڈراب او قطرد او بو چی پتہ گاڑی کی سونی اگا لی کلشی یو یو سپننگ دا ایر کنڈیشن دا گاڑی اگا لی کلشی سکر اٹھول مقدمات دا عمل دی تا دا خیر عمل لر روانے یو حدیث کی رازی پیغمبر علیہ السلام تا صحابہ رال مدینی منورین دو طرف تا ذلگات اللہ حج کنے عظم لالا آج غنی یا آج باری تا
تاسو درې واړو کتلې دي مدینه منوره کې د خار دواړو طرفونو ته یو یو غر دی نو دی یو غر ته وای جبل احد ا دی بل غر ته وای جبل سلام بل غر ته وای جبل سلام دی جبل سلام خوا کې سخل اوسیدل نو دی پیغمبر علیه السلام ته وی ویره چې دی مسجد خوا کې دا بقیع طرف ته مقبره خدا دا بقی طرف ته مسجد او دا بقی په میس کې کلاو میدان دی اوسم کلاو دی دا هغه زمانه کې کلاو اوسم کلاو دی نو وی دا کلاو میدان دی که مونږ خپل کورونه دې ځای آباد کړو ځکه وایي د مانځه دپاره هغه ځای نه چې راځو نو ډېر واک کوو وي صحیح نو پیغمبر علیه السلام ورته دیارکم تکتب آثارکم خیر په دې کې دی په دا خپلو کورونو کې پاتې شئ تكتب آثاركم ستاسو قدمونه هم لیکل شي ستاسو قدمونه هم لیکل شي بیا چې د مسجد خوا ته راغلي دومره نږدې نو اکسکیوز قابل قبول نه دی هرې جمعې ته به ځان رسې چې دومره لرې نو که سر دې هم خوږېږي نو شرعا اکسکیوز دی چې نشم کولی واک په سر مې درد دی کور کې ومونځ کوم نو د خدای په هر یو کار کې حکمت وي څه شی حکمت وي انا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا واثارهم وكل شيء لا يوشي احصيناه احصى يحصي احصاء فمعنى ده عد يقد ده نشمير او بوتينغ ان ريكورد ان اتس سيكونس ار كرونولوجيكال اوردر چې مرتب یو شی شماري او په هغه اوردر کې لیکل شوی کوم اوردر کې کیم انټو ایگزیسټنس چ څنګه دا شی په وجود کې راغلی دی نو دې ته وایي احصاء الله تعالی فرمایي چې ستا ټول عملونه زه نمبر وار په دې ریکارډ باندې اچوم په کرونولوجیکل آرډر کې نه خو پکې یو عمل مس کیږي ټو پټ اٹ آن ریکارډ نمبر ون او نمبر دویم د دې کرونولوجیکل آرډر دم مان نه ډسٹرب کیږي کمپیوټر ته په خپل آرډر باندې هغه شی ور فیډ کیږي ا دې خبر پر چې الله تعالی ستا د کمپیوټر هغه بٹن کلک کی ته به وګوري چه ده هر سیکنڈ سیکنڈ عمل دا بده کرونولوجیکل آرڈر کی نکلے صحیح چه دا دے کریڈٹ دے دا دے ڈیبٹ دے دے اکاؤنٹ سوارا ہو سرا اس وار سے پا کمپیوٹر کی پخوا زمانے کی بہت سارے ہو رجسٹر ہو صحیح نو یو طرف تو ہو آمدن ابل طرف تو ہو خرچ صحیح نو مخ کے صفحہ بانے بہو بقایا صحیح نظر تو ہو لکر آجی باری بولی کم پدی صفحہ بانے لس روپے دا آمدن راہ گئے پنځه لس روپے دا آمدن راہ گئے دیرش روپے دا آمدن راہ گئے لاندې به ورته ټوټل ولیکه صحیح بیا به د اخراجاتو په صفحه باندې ولیکل درې روپے په دې شی کې ولګې دي پنځه روپے په دې شی کې ولګې دي اته روپے په دې شی کې ولګې دي نو دا یې ټوټل به راوښته نو بیا به دې ټوټل لا هغه ټوټل نو به دا ټوټل دا به کنه ماینس نو چې کوم شی به آمدن والے کې پاتې شو نو نیکس صفحه ته برابر راغلی بقایا باندې صحیح نو دې ته وایي کریډټ او ډیبټ بیا یې هغه سیستم دی او کمپیوټر وایي دی اصول په نوبت دی اصول چې سره ټیکنالوژي راشي بنیادی اصول په ماما غي او وکل شی لري او شی احسن او ملکل د پاډر او ترتیب فی امام مبین فی امام مبین په امام امام په معنا د لیډر باندې امام معنا د لیڈر فی امام مبین پر لوح محفوظ کے یا پر پرسنل فائل ہر یو انسان کی وَدْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا اَبْيَانْ قَدْوِتَا مَثَلًا کسا مثلا کسا اصحاب القریہ وَدْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا بَيَانْ قَدْوِتَا کسا اصحاب القریہ دمر کرو دا آغا شار از جا احل مرسلون چه کل راغلل دی شار تا المرسلون قاسدان دا پیغمبر مرسل دا پمانا دا قاسد دا پیغمبر دے عیسیٰ علیہ السلام و سلام یو شار دا خپل قاسدان لے گل سے بلے نو ابتدا کی دو کسان لے گلیو نا آغا خلق دا غی تکذیب کو نا عیسیٰ علیہ السلام اور پس یو درے مند تائید دا پار ہو لے گو چه تو ورشا او اگوی جائن کا دا اشار والا دا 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 اللہ میسج ور پورا سوئی اذا ارسلنا الی مسنین فکذبوما
زکه چې موږ لېږلیو دوی ته اسنینې دوه کسان فکذبو ما نو دوی د هغې دواړو تکذیب وکړو چې تاسو دروغ وایئ خدای طرف نه اس پیغام نه دی راغلی فعززنا بثالث نو مونږ دا دوه کسان مو تایید کړل تقویت او قوت مو ورکړ مضبوط مو کړ ایدنا بثالث په درېیم قاصد باندې یو درېیم مور پسې ولېږه سموکړو فقالو دے دریوارو ویم شاروالتا انا الیکم یقینا متاستا مرسلونا لگلی شویو اللہ طرفنا قانون دویورتوئے چھ ما انتم نئے تاسو الا بشر مگر انسانانی مستنا پشان زمونگا ازمون پشان انسانان دے خسد خدای پیغام را جی یا دے خدای پیغام را سید بل پیغمبر طرفنا دا خبر زمون پزین کی نرازی باید چې د خدای طرف نه پیغام راړو والا فرشتي وي څه شی و ما انزل الرحمن او دې دې پیغام دې مرسلین ته وي دې قصدار ته وي چې و ما انزل الرحمن اد غدرې کسان چې وو یو نوم یحیا د بن نوم یونس او د بن نوم شمعون یحیا یونس او شمعون اور دوی د شار نمو انتاکیا او بعضی مفسرین ویلی دی چې دا د عیسی علیہ السلام قاصدان نو بلکې د عیسی علیہ السلام نه وړاندې د بنی اسرائیلو پیغمبرانو د عیسی علیہ السلام نه وړاندې د بنی اسرائیلو پیغمبرانو د یو نوم صادق ا د بل نوم صدوق نو الله ورته صادق او صدوق دواړه په یو ځل راولېږل لکه موسی او هارون چې فرعون ته لېږلي وو علیهم الصلوات والتسلیمات نو چې دغې قوم د هغوی تکذیب وکړو نو الله یو درېیم ورته راولېږه شنوم دغه نامه وه څه نامه وه شنوم فقالو دے دریوارو ویننا الیکم مرسلون ممتاز دلیگلی شیویو قالو دے خلقوئے ما انتم نئے تاسو الا بشرون مگر انسانانے مستنا پشان زمونگا وما انزل الرحمنو اند نازل کرے رحمان من شیل حس شیل تاسو آئے رحمان یعنی خدای سا احکام را لگلی دی قوانین را لگلی دی شریعت را لگلی دی من بدے بانے بلیف نگو چه خدای سے شئی نازل کرتے ان انتم نیتا سو اللہ تکذبون مگر دروغ وائے قانون دے دریواروے ربنا رب زمونگا یعلمو پوئیگی انا الیکم چی یقینا منگا تازدا لمرسلون یقینا لے گرشیویو وما علینا انشت منبانے زمدارے اللہ البلاغ المبین مگر خکارات تبلیغ و خبر رسول زمونگا زمداری نور سندہ بس چلو خدای خبر اتاس توازی حوکو زمون زمداری نور شبا نوز قوم ورتسو قالو دوی ورتوی انا تطویرنا بکن مونگا بدفالی نیسو پتاسو بانے بدفالی خوبی جی بدفالی بدشگونی تاسو سوائی بدفالی او بدشگونی لیکن سڑے وی سال چلو کور راو تن پتہ نہیں چلو چاس پیرو مخمل دلے ہو بس بیٹھو دلے صحیح گرد عورت او بازے خلق اگر دل دل پارا پین پوائنٹ شوی خلق چکر کور راو دی او دو بینی بیا کور دو پاس شی صحیح نو دا دا تو حمات دی دا سجی نی دا تو حمات دی یا سڑے دا کور راو دی تو را پیشای ہوئی نی کیٹ صحیح نو بیا واپس شوی دا اس پیرا را ایسے کہے کرنے صحیح نو دی تو وی تطیر شریعت اسلامی کی دا تطیر او دا بدفالای تصور نشتا شریعت اسلامی کی دا بدفال دا عقیدہ کمزور کری دا تو چاہے کہے عقیدہ کمزور کری چما تنا دا من کم تکلیف راو رسے دا دا را تلے توری پیشو راو رسو یا دا کم تکلیف را تراو رسے دا دا را تلے شنی جامع راو رسو یا دا کم تکلیف را تراو رسے دا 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 فلانی مخ را تراو رسو حدیث کی رازی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا عدوہ
ولا طيرة ولا فال ولا سفر او كما قال عليه الصلاة والسلام پیغمبر علیہ الصلاة والسلام فرمائی زما پا دیدین کے دبت فالہ و بدسکونہ تصور نشتا او حضور علیہ السلام فرمائی ولا فال تاسو پتنش دے افغانستان کی بھی ہو کنا پاکستان کی دیر بھی سڑک پہ غاڑا بانی ہو سڑے ناس دی خلقوں نے فال میں ہو بسی فال بینا پیغمبر علیہ السلام ولا فال زما پا دیدین کے دبت فال بینا تصور نشتا او حضور علیہ السلام فرمائی ولا سفر زما پا دین کی دے سفر یا بای تصور نیشتا یو میاش دا محرم بسے آئی دوائی سفر المزفر ناغے کے پر بڑوڑا دنیا کی دا یو تصور دے چھ پا دی میاش دا کے پیریان اغلی ونیشی او اغلی خلق پا دی شابا نووی تیارے کے چیوازی نمانشی ساز بتنگ اشتا کنا اشتا کنا بشای والے سایی بس ختم شو زکر دا توہمات و طول خود ساختا ندا مشرکین مکہ کی امو پیغمبر علیہ السلام وی زما پا دین کی سفر تصور ہم نشتا او بے فرمائل ولا عدوا حضور علیہ السلام فرمائل دا عقیدی مضبوط اولو پا خاطر چی دا مسلمان عقیدہ با صرف اللہ باندی چی پا تعدیت بانے عقیدہ ما ساتا عقیدہ صرف پا اللہ بانے ساتا منگو وائرس لگے دا فلانی نفلانی تا وائرس لگے دا وائرس لگے دا خبر دمرا سائنٹیفک شوی دا او دمرا دیر مشغل شوی دا چی دا خدای تصور دا خلق نو تلے دے چگنی دا کارونا ٹھوڑ خدای ہوئی نانور شہینوں کے صرف ہیلے بہانی دی نانور پیغمبر علیہ السلام تو صحابی راگے علیہ السلام صحابی ورطوئے او دا اللہ پیغمبرہ دا پلانے سڑے ددیو مونگ پمن ہوئی دا سکن ڈیزیز چی بیوی پمنے بولو سکن ڈیزیز دا سرمنے بیماری ویر دا پمن اوخ زما دا اوشان رمی تراغے زما ٹول اوشان پمن کلل ہاں گویا دے زمان مجرم دے دے زمان مجرم دے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسمائلنگ فیس اگر صحابی نے تپو سکو وی فمن اجرب الاولا ددکوش چا پا من کرے استاغ خوردکوش پا من کرے خوردکوش چا پا من کرے نو بس دا سڑی دین خبر واقستا سڑی دین خبر واقستا یوا خودوے ما خبرہ اس پا امراضو کی تعدیستا او کنشتا نو یو بھی مسئلہ دا عقیدے یو مسئلہ بھی دا فیزکس دا تو جدا جدا میدان بھی یو مسئلہ بھی جیسا دا فیزکس او بھر مسئلہ بھی دا عقیدے نو عقیدہ دا غدا چی دا دلو تا بیماری ذاتی تو اللہ تعالیٰ نا گئی نو دا اللہ تعالیٰ کار دے ہاں البتا فیزیکلی یا پا فیزکس کی یا میڈیکل فیلڈ کی تعدیت کی کنے کی وائرس تنگی کرنے لگی پیغمبر علیہ السلام فر من المجزوم فرارک من الاسد یہ بیماری دا جزام ہوئی بلتا دا کتو سرون ریجی ہو بوزی صحیح نو پیغمبر علیہ السلام فرمائے چی اغنہ زان دا سے بچ گوا لکسنگا چی سڑے زان بچ گئی دا شر مخنا یا دا لیونا یوا او دوے مخبرہ چی حضرت عمر رضی اللہ تعالی من ایک ارے سیریات اتلو ہاں سیریا دولے کولا نو ورطا اطلاع ملاو شوا چی دیزائے تاغون را ملے لے پلیگ پلیگ سوی ورطا تاغون تاغون او تاغون بیماری نو آگا وبائی بیماری بھی ویدل دا تاغون را ملے لے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فیصلہ اکڑا وینو بیا نن نوزو بولتا بیا دیلا کی دا دن نن نوزو نو یو صحابی اغور تذکر اکو اتفر من قدر اللہ دا خدای دا تقدیر نما تیخ تکو یعنی تتیش تر سنا کہ خدای زمان تقدیر کی لکلی نو خبرات رسی کنی لکلی لکا ممتن نام لرسل نبای وی اتفر من قدر اللہ دا خدای دا تقدیر نما تیش تکی حضرت عمر ورطے نفر من قدر اللہ الى قدر اللہ او دا خدای دا تقدیر نما تیش تکو دا خدای تقدیر ترفتا دا زمان تیش تکو دا خدای تقدیر دیا زمان خورنا دے یعنی زیر یوٹرن واقع نام دا خدای فیصلہ دا صحیح انو فورا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عن اگو درے دو حضرت عمر نوی رضی اللہ تعالی عن چی سمعت رسول اللہ ما دا اللہ دا پیغمبر ناوری دلیو اذا سمعتم بها بی ارض فلا تدخلوها چی کر تاسو یو شار یا یو زمکی نتلی اپتو لگی دا چیرتی متعدی بیماری را گلی دا حضور پاکو فرمائی بی آغا زمکی تا من نوزا ہے صحیح وَإِن كُنْتَ فِيَا فَلَا تَخْرُجُ عَنْهَا
او کتا اغز مکه کی ویو ال تدا متعدی بیماری را غلا نبیات بهر موزه ال تپاتشا یاد بهر موزه ال تپاتشا نو نه نو زما چې کوم ځای متعدی بیماری دا چې عقیده دې کمزوری نشي رستو بیا وای یره کنه ورا غلا دا بیماری برا تر ولا کېدلې نو پتو لا کېدا چې د خدای په ځای باندې وایرس مو موثر جوړ کو او حضور اسلام وی چې ال تیا بهر مروزه زکه چې بلا کما یعنی کمزوری عقیده والا خلق کتار شار نہ راوتی او صفاز بگی دلاڑے او انتا بیماری لگی دا نو خلق بٹول تا تا تانے در گئی چتر علی خان سره وی وای رس اڑا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين نبر الحمد لله رب العالمين لو سكنا من القران ما نسينا وعلمنا من ما جاءنا وقدرنا وطوانا على الوانا نهار فالله خير الحافظ وارحم الراحمين بلا الله